أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. صدق الله العظيم. بتحويل تقبلي بيان شروع حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چې کله هجرت وکړ مدینه ته لاړ نو څو میاشتو پورې نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم د بیت المقدس په طرف باندې منزله کول د الله رب العزت په طرف ورته امر په دغه موده کې دا هم باز خلکو د اهل کتاب اعتراض دا کول چې دا څنګه نه دي چې دعوه کوي د ملت ابراهیمی او موس کوي په طرف د بیت المقدس د حضرت ابراهیم علیه السلام قبله او بیت الله او د بیت المقدس طرف ته لمونځونه کوي دعوه یو خو باندې دا اعتراض بل طرف ته د نبی پاک صلی الله علیه وسلم خپل رجحان هم دا و چې زه بیت الله طرف ته وګرځم. دغه اهل کتاب دا خو اوس زدیان په ضد باندې ولاړ دو خزت کول او خیر دې د الله د نبی په دغه آیاتونو کې براش الذين اتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم د دې ته عمر حقانيت دعوت خلوا دي خو بیا هم په عزت باندې ولاړ تابع کېدل نه خبر نه منل ایمان نه رب بل طرف ته د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د خپل علاقی خلق دا ملکی خلق چار سر نا کوئی ہو فجہالت کی ہو لا علم ہو خبیا ہم زان میں منصف قول ہو ابراہیم علیہ السلام طرف تھا نپائی کی دم رزق قومونا داغی کو یول انسان رازدی انسان اور بیا ہر انسان جاگا عالم ہو اور کوئی ہو اهل کتاب و اهل علم د دې قالې کول ډېر مشکل نو او هغه کولول ډېر اسان ځکه زد پکې نو او جهالت پکې جهان لا پوهي و لا علم و لا دا پوهه کس چې کله په خبره باندې پوښي او عمل کوي او زدي کس هغه څومره ته په خبره باندې پوهي او هغه خبر نه وایي په سبان دی ولاړ
نبی علیہ السلام و سلام کوشش داو کہ زبیر تا مقدس طرف تو لگزم نبی اللون خلق ہو اور اس حال میں نکلنے لگت دین اسلام طرف تا پیدا کی گی و جدیب لگ دلتنی کی فالحال مسلمانان صحابہ کرام جبن الفاق علیہ السلام و سلام سر با اللہ پا عمر رہن دعبت المقدس طرف تا بزدلی خدا غیم زیادت اتحان بزنک دو چی موندی دا بیت المقدس پا طرف باندی دا بیت اللہ شرف شریف طرف تیم دو دادین خبری بی دا نبی علیہ السلام و سلام زرد آورتا چا اللہ رب نزد نباتا وز بیا دا کعبی شریفی طرف تا دا محبی زرد حکم رائی کی او پا دی تم او پا دی امی با دناس بی او داو تا معلوم ہو چی زمان اصلی قبلہ چی دنو آغاز شہدہ کعبہ شریفہ دا اصلی قبلہ دا خامخواب ازیزی کم میرے دی کعبی تا ورگرزم و صرف دا اللہ پاک دا امر دا حکم او دو ہی انتظار چی کرم اما تا امر دا عزیز چی تی مخبوب ارزوا و طرف دا بیتن بیت اللہ شریف تھا بچی ترکو پوری دا اللہ پاک امرو دا بیت المقدس کا طرح باندی موز کول دا بیت المقدس طرف تھا و پزنے کی شوق و محبت و امید دعوی رجحان جزرد دعوی جزنے بیت اللہ تعالی او بدی انتظار باندې داسې چې خپل جماعت ته ورسی دغه انتظار چې کوم طرف ته بچای انتظار وي نو بار بار دا سترګې او دا مخ بار طرف ته ورځي کله کله دا سړي ستاسو خصوصي لمر را روان او هغه د تندر کړي چې په دې تر راځي نو ته باندې باندې لاړ ته وایي باندې لاړ ته چې څو خبره راځي دا زما پیر سیم دی زما استاد دی زما مشر دی زما یو عزتمن دی نو بار بار په دې باندې کله چې هغه بچی راغلی نو کته هغه له مخه له ورته او په ګورو په نوم راځي او په هغه مدې کور کې یو ځل نه سړی یا پار باندې دروازه نه کوم چې تاسو سلام کړئ او بیا یې کومه ولا وسمان ورې عمر چې لګلار کا کوم کوي چې قرار راو وګړي دا غره چې موږ ولا دا ستاد نه درا کړل او ته ته سبیا وګورې او دا ساده کوم ته دی امام په طرف باندې د دې چې څنګه راوځي په دې باندې تم پولیس بدا کو نے دروازے پر آنے میں ہوا امام صاحب کو پولیس ہے تو سو ہو گیا تم اس کو حاجی قدر حاجی اور امام اور مسجد دی دروازے کے وقت اللہ نے دعوے نے سو دے مبارک تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام انتظار جمع تا ہو وہ کہ حاجی آ دبے فرشتہ پر حاجی مصبت نلگی چی پر اگر ایسی نو بار بار من اسمان طرف سے کرتا ہے دا سمخ بیوروان ستر کے بیوچے دیکی او قتل ہوئی چی او بلی کم دیلو دا جبری علیہ السلام راش دا اللہ رب عزت دا طرف من وحی روی باتا با عمل روی چی تا مخد وقت لا طرف تا ہوتا سمان دا ربی علیہ السلام چی پدی وقت کی دا دیر شوق او دا جزمن اتحان اللہ رب عزت وقت او دا عادت مبارک وقت چه بار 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 اسمان دکتا دا اللہ رب عزت غایت اللہ مبارک ناسی فرمائی قد نرا تقلب وجهک فی السماء قد نرا یقینا جمیل مجا تقلبا تقلب وجهك غرزتل دمغستا بار بار غرزتل دمغستا چت بار بار دامخ را علی او گوری فی السمائی پترم دا اسمان کی
اے پیغمبر ته بیا بیا دا مخ راړو اسمان ته ګوري فنن ولینك بزر دې چو بغیر زو پتا قبلت هر قبلتا تر باه چ ته خید غم قبلا چاغ بیت الله دې مې پیغمبر زر دې چو پتا دنا به الله طرف ته بیا ورغزو صلى رب العزت واذا ذلك فرمائي فولي وجهك واسقق الزوات المخبر شطر المسجد الحرام طرف المسجد الحرام تام اے پیغمبر استاد انتظار هغه ساعتنا ختم شو تپدی انتظار باندې راز کی الله پاک ما ته کلام ورکی چې بیت الله تو ګرځا فولي وجهك واسقق الزوات المخبر وقت نماز کې شطر المسجد الحرام طرف د مسجد الحرام دا وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا او په کوم ځای کې چې تاسو فولوا وجوهكم پس وګورئ تاسو موږ خپل شطر وو طرف د مسجد الحرام دا طرف د بیت الله دا کم دے گئے چھے کپ سفر کے کپ حضر کے پشمال کے کپ جنگو کے پمشرق کے کپ مغرب کے کپ پاکستان کے کپ ہندوستان کے یا کپ عربستان کے پمدنے کے یا کپ مکہ کے پہر دے گئے چھے فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ بس اگر زوری تاسو مخنف بل طرف در اغب مسجد حرام تا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز کفن پر مانزے کے دل سلمہ پر مسجد کے اور جماعت شروع حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تا موزو کول چې دا یو ډېر مبارک نازل شو په کومه چې تاسو مخوږه زمي تر مسجد الحرام ته په دا وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم برکات موږ کړو د بیت المقدس په طرف او چې کله ورته په کومه چې اوس په مخوږه تاسو وګرځئ د مسجد الحرام طرف ته بیت الله شریف ته تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرد اخبر و رنگر صحاب و سرد اخبر و مقتدیان و ان پا دیمان زکی راو برزیده اولا بقایت ورکات موس بیر بیت اللہ شریف قطر او آغا مسجد آغاز پا مسجد قبلتین سرعیدی مسجد قبلتین آغا مسجد د یو قبلونه ده د دې کې دوه طرفونه قبول شوه د بیت المقدس په طرف پر قبول شوه او د بیت الله شریف په طرف باندې قبول شوه یو مز په دوه طرفونه باندې شوه او هغه نه هم پکې باندې ادم هرابونه هغه نه هم پکې باندې چې یو هراب پکې د کوم دی نه اوسه وشته د بیت المقدس په طرف او د محراب په لسی دې راکم طرف ته بیت الله شریف طرف حاجان صاحب چې کوم حد الله شریف دې ته و ان الذين اوتوا الكتاب وشكاك صاحب الكتاب اجرش دیوت کتاب نو علمنا مخاوفا کوي دې انه الحق من ربهم جبه شکر دا گرزیدن مسجد حرام تا الحق دا بالکل حق دی من ربهم دا طرف دا رب دا دینا دا احل کتاب پلی خبر بانی خوکوی دا یهود سورا پلی خوکوی
دانه کوم چې دا خبره د تنوي وړه چا چې دا خبره مخکې نه مړوي کړي دي او ته مړوي او وایو چې دا ولا چې مخکې او دا هی کتاب دا هغه خلل چې دې په کتابونو کې د پخوان حضور پاک علیه السلام د دې صفات دي دا صفات هم د نبی علیه السلام د دې کتابونو کې موجود ته حضور پاک علیه السلام خاتم النبیین دا آخری نبی چې دنیا ته تشریف راوړي دا به صاحب د روح کې وي بیت المقدس ته به هم لمونځ کوي او بیت الله ته به هم لمونځ کوي دا خبره مخکې نه دي ته وایي نو دا اولنۍ قبله هغه چې کوم نور څه شی دی بیت الله دی او بیا به داسې د دې لپاره بیت المقدس ته وګرځي او په آخره کې به د آخري قبله تر قیامت پورې د دې امت قبله هغه به شي بیت الله شي دا خبره دې ته څه نوې نه وه دې ته څه ناشنا نه وه ښه معلوم ښه پوهېده په دې باندې چې دې پیغمبر دا کوم کار وکړ چې څنګه دې بیت المقدس ته لمونځ وکړو اوس واپس بیا بیت الله ته وګرځېده دا بالکل حق بالکل رښتینی دی دا چې کوم دی د دې پیغمبر حقانیت ثابت دی خو بیا هم د بغض حسد دې د وژنې د څه شي کوي د دې پیغمبر مخالفت کوي او د دې پیغمبر باندې اعتراض کوي کله به دا وي چې د پیغمبر ته زموږ د قبله د بیت المقدس د حق مانو شو نو ځکه دې چې ګمبر د دې تراغ نه بیت المقدس په طرف مشکو او زموږ د حسد د وژنې او یا چې کوم نه د بعض نور اقباز د وجه د دې بیت المقدس نه واپس بیا به کنه ته ته اعتراض نه کوي او الله هو غافل عما يعملون او د دې الله پاک غافل غافل عما دا سن یا عملون چې دې کوم عملونه کوي د دې د عامنا د دې د شرارتونه د دې لپاره اعتراض وکړه الله پاک دا خبر نه دی غافل نه دی هر څه الله ته معلوم دی ولئن اتيت الذين اوتوا الكتاب او کچر ته تر اتل نو کې اے پیغمبر الذين ها کسان ته اوتوا الكتاب چې ورکړې شی دې ورته کتاب د لایت په هر قسم دلیل سره اے پیغمبر کا ہر قسم دلائل پاخ پاخ مضبوط و بلد دلائل تا پیش کی ما تبیعو قبلتا کادی تابداری لکی استاد قبلی بستا تابداری لکی استاد اس استاد قبلتا نرا گفر بیتو اینا دی تعرفون دلیل رو تا پیش کی دی قانی کی گی نستا تا دلیل بادی زکر دلی پخبر کتاب کی نمخ دلا خبر لی کل اپرتا لہا چې د دې پیغمبر د سمح د پاره د بیت المقدس کې د بیا د دایمي قبله هغه بیت الله دی د دې خپل کتاب دا حکم نه مني خبر نه مني د پیغمبر ستاسو د دې مرزي و ما انت بتابع قبلته او د انت تابع قبلته د قبله نه ری اے پیغمبر ته د دې د قبله هو تابع نه دی وما بعضهم بتابع قبلة بعض اولا فرمائی عجیب حبر ادا عجیب حبر ادا جب مسلمان آرسل دی جنگ گئی مسلمان آرسل دی جنگ گئی جب آزمون لازمون قبلة بطول انبیاء اکرام مشترکه قبله چاغه بیت المقدس دی دا پیغمبر د بیت المقدس ته مخول بیت الله ته ورغور د اعتراف بتا باندې کوي په پیغمبر تاسو نه کړی دی د مسلمانانو سره جنگ دی دا هم د اوس په خبرو یراشی تاسو په خپل منځ کې اتفاق راوړي خپل ته مخ ځان په خپل معلومه کې
نو الله فرمایي دي پخپلم پخپله قبله باندې متفق نه دي. وما بعضهم بتابع قبله بعض دي بعض لدينا بتابع تابع في قبله بعض د قبلې د بعض نورو. پدې يهودو او نصارو کې پخپله اختلاف دي. دین دیو بل قبله نه تسلیموي دا خو صحیح ده چې بیت المقدس دې قبله ده. بیا په دغه بیت المقدس کې دې تقسیم کړی دا بیت المقدس کې صخرا چې دا یو لوی چټان او لوی غټ کان دی دا یو چې کمینو دا دغه قبله ګڼي دا غټ کان دی. دې طرف ته کمینو دې خپل روح برابرې او دې چې دا ځل قبله ده او نصارا چې کمینو دا لري صخرا دا مشرق طرف ته کوم حصہ چې دا د بیت مقدس داخله قبله ګڼي نو دې هم په دې بیت المقدس کې په قبله کې متفق دي. يهود د بیت المقدس یو طرف قبله ګڼي او د نصارا د بیت المقدس د غبل طرف قبله ګڼي. ذکا اللہ پاک فرمائل وما بعضهم بتابع قبلة بعض دا یهود و نصارا دی پخپل ہو دیو بلد قبلی تابع کی گینا چی پخپل دیو بلد قبلی تابع کی گینا دے پیغمبر تا دخپل قبلی سنگ تابع کر سید ولین اتبعت آهواءهم او کچرت تتابع شوی اهوا او د خواہشات د دې او خدا اصل قبله نه ده تاسو منسوخ شو کله چې دا اخیری نبی را دا قران دا د الله پاک امر را حکم را چې تاسو مسرا وګرځي د دما بیت المقدس نه بیت الله شریف ته بیت الله په طرف باندې وګرځي. نو خدای بیت المقدس صحیحیت پاتے نشو جی تو اس آخو اس مقام اگر جو ہوگی سکے بس آخو کا ہوگی سو شکر نو چو اس امدہ کم خلق بیت المقدس نمک گرزے نو دا حقیقتن سشیدی دلی خپل خواہشات بس دا دلی رزلا او زوگانی نو اس حقیقت پکی نشتا دی. ذکر اللہ پاک فرمائے وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ کچرت تا د دې د خواہشات او د دې د زړه ارزوګانو تابعداري وکړه نو څه وشو من بعد ما جاءك من العلم پس د هانا چې راغلې دې تا ته من العلم دا علم دا اے پیغمبر تا ته علم راغ د الله د طرف نه حکم راغ وحی راغ او تا چې کوم دې نو د دې وحی او د دې علم نه بعد یا هم د دې د خواہشات تابعداري وکړه سبوشي انک اذا لمن الظالمین بشکت اذا بدا وقت لمن الظالمین خامخ ی بد ظالمانو نا تب دې د انصاف او نشي وی زلم بندا چې پس د حقانیت د حقیقت او د عین درات مور بیا د بیت المقدس ته مخیر نه حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام او په هغه وخت چې کله مامور د بیت المقدس په طرف راځي نو موږ د زړه تمنا دا وا چې زړه د بیت المقدس په ځای باندې بیت الله ته ورسیږي. بیا ولا د پیغمبر په زړه کې کله دا خواهش پیدا کړي چې راځي د بیت المقدس ته ورسیږي چې الله پاک دا دومره صحو کوم ورکوي انک اذا من الظالمین اے پیغمبر کہ تا دې له خواہشات ته د دیوالو په بیت المقدس ته ورځي دي د افغانستان نه نه ځاله ده. اصل خبر ده چې خطاب پی الله رب العزت حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته او اورې چا ته وته چاته او د امت ته اورې
استاذ پیغمبر کو ورا کلم دې کوم دې دا غیر تعبیر نه ده کړ يهودو د ساراو دای فائشاتې ملي کته لري هغه پسند ده لګیدلې نه مسلمان تم خیال کاوا د يهودو د ساراو ددا غیر د فائشاتو د کوم مزال ساته دا څنګه چې ته هم دا غي د فائشاتو دا غي د زړه د ارزوګانو له تمنا کار تابع نشي چلته که چرته د يهودو د ساراو تابعداري د شروع تک څه چل ګوشي انک ایزن لمن الظالمین تبه ندی ظلم سره مخامخ چې دا بل وی ظلم دی چې تا خپل خسته دین دین اسلام په د خپل دین اسلام د خپل پیغمبر پیروي دی پرې خدا د دې اتباع دی پرې خدا او نه د يهود او نصارو په خې کې لباس د هغه په اړه تهذیب د هغه په اړه قانون د هغه په اړه جگہ د هغه په اړه او ټول عادتونه د هغه په اړه نو نه په کومه انک ایزل من الظالمین باندې وخت تاسو دې لوی ظالمان او خصوصا د دې نن وخت تاسو ګورئ زموږ د الله تاسو ته په ګوته کړئ په هغه کړي نه کاري نه ته پوهدل چې دا چې کوم دې یو دې چا چا تیار کړی یو دې هم تیار کړی دی د دا مسلمانانو د ایمانونو د کمزورې کولو لپاره په دې مسلمانانو کې او په دې امت کې د انتشار خورولو لپاره یو ایجن دې درته لاندې کړی او دا ته زموږ د مشرانو د علماو په ګوتې راته خوړلې چې دغه سړی دی دا دې یو دې چا او بیا هم دا مسلمانان دا هم څه ولا ولا دي دا غل کې دی او چې دې مقدار او جنوی پاندار دې مقدار کدام بل خیر پاره دې مقدار سره دې چاده مې اعتماد تحریک کړو چې دې نه اهلې کو ختمې کو د حکومت نه بار کا اوس مو پسې کوم دې نو ضرورو او په لکو کسان مسلمانانو په سره دې او بده باندې سوچ نه کوي بده باندې سوچ نه کوي چې دا زموږ له کوم ډول د اسلام دشمن دی زموږ د بل دشمن دی زموږ د ایمان دشمن دی کله چې له قادرانو سره یو ځای کی او کله چې کوم ډول دی ایمان نه دی غیر خپل کړه کې یو نه کوي ته وځي باندې خان او توځي کله هغه سجدې کوي دا ټول دې کوم ډول ته تاسو باندې دې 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 په دې مولانو باندې دا ټول اصل بلکل پڑھائیں گے شوئی دی و بیا ہوں گا مسلمانان دی کم بیر بزان کوئی دی پر بسیار روائے اللہ پاک فرمائی وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ تا سنباوہ میں چھوئی دی تقتا نو کرنے نم پی جانتا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ چھو وہ سمت تابداری تھی پس دا دینا چاہا جید علماء کرام حقیقی علماء کرام کم چې ماهرین دي دین دي هغه د تپوګو ته خو د ګور د دې یو دي جړ دې ته ځان ساتي د مې بعد با جا کې مې راځي په نو سش کې وزر دنه کوي نو کومه سره ورته سما دا وایي ان کې زل من الظالمین و تان یو ظالم دې دې شته قد نرا تقل یقینا چې ونو مونږ تقل او کې گرزی بار بار گرزی دل دمخستا فی السمائی پترد داسمان کی فلنوال یندکا بزدردی چی او بگرزو مگتا قبلتن ترم دحل قبلیت ترطاها چی تخو خیدہ قبلا فولی وجہکا بس او گرزو رتا وجہکا مخبل شترن مسجد الحرام ترم دا مسجد حرام وحیثما کنتم او قبلی کی چیتا سو فولی وجوہکم شطرو بس اگر زوی بخون اخبن طرف دا مسجد حرام تا فا اند اللذین او بیشک آکا سانو کل کتاب چور پیشو این اے ورد کتاب لیا لگونا نخام خاپوی گدئی انہو الحق من ربیم
چې بشکدا ګرځیدل په طرف ته بیت الله دا حق دی مبر به له طرف درب دی قال الله ولدي ان باقي غافل خبر عام دا حسن یامل و چې دې کوم عملونه کوي ولئن اتيت الذين اتت تراتلو کې هر کس آمتا وتل کتاب اچو پرشه ته وند کتاب بكل آیت په هر قسم دلیل سره ما تبعو قبلتک دې تابعداري د کوي د قبلستا وما انت بتابعين او نه ته اے پیغمبره بتابعين تابع کیږي قبلته هم د قبلې د دې وما بعضهم بتابعين او نه دي بعض د دې بتابعين تابع کیږي قبلته بعض د قبلې د بعض نورو ولئن اتبعت اهواءهم او کچرته ته تابداریو کی دا خواہشات لدی من بعد ما پس دہانا جاعکا چراغ لے تاتا من العلمی دا علم دا انکا ایدن من الظالمین بیشکا چیت پدا وفکی لمن الظالمین دا ظالمانونا صلی اللہ تعالیٰ محمد و علیہ وسلم